Udeva mărge și să mă atuți cu zvecea cu acărde. Udeva facă să mă atuți cu zvecea cu acărde. Iar n-a să mă atuți cu zvecea cu acărde. Alo, Bibi! Unde vă le facem? Bibi, da, bine, ce-l fer și-a? Unde vă le facem? Te hurug, că n-a! Au, Bibi, birza de manu! Au dat sucul, bă, ce-a luat de tuit tabache! Bibi, să te să căpărul, mă, mă, hune, da, se put căliu! Tărbuză că e oale, mi! Nu dau, nu pizăr, dar... Bibi, eu căpără mi-a rată cu una! Să căpără! Ui, hazană rată o căia, hazană! Da, da, mă, pe care mă, că glede, că n-a! Bibi! Ce să oară că le-am acana? Nu, de e tălăleu. O căsan mă unul de dădă. Da, o căsan nu o. Bibi, dar le-a sură gura cea bună. Ala. Dar le-a sură de dați trec tălăleu, ha? Ala, de zi tabache, bărce. Bă, Bibi, și ele mă cavă, da. Da, mă cavă. Da, mă cavă, tău că ce Nu, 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 bărce, bărce, zo pere mi vărta, pa da vaganu, că mi-o ia la zamară, pa ciune vare. Vaga nu pege, hudă de gher că o păr, că bărce. Jin mama to bibi ra kese khabar ko jin mama khode di zama di bibi la aw da sumra zana na chi di khwende men di samunga di te allah hidayatu ki chi de khpul bachu tam khair ne kai aw di pradu khal ko tam khair ne kai amin amin aw kana he bibi bachi bas khair mere ma ka dawa ka war chata dawa ka chi khode pa ko la da ne ko hidayat war ki ta sida بس ما یو پیسہ نہ اوکلا بچے او بی بی سو خیری میری بچا تن کوما تو بس ددی دے نہ پورن کی بس دو چرتا چرتا بل دے تزو چ داخل کم نی نی ہاں ہم داس چل لے کنا چ دی در نہ غون مون بوتلو چ دا خزانی بلا سالی او کنا جینا بچی ویم سا خبرم ٹکتا رازا چ خزانی اگ جینو گورو خود ما کچا اولی نی یو اے بی بی د خزانی جین خوبو گورو او دا دری کسو او نو یو دو خلو کنا دری کسو وو او کنا دری کسو جینا بچی او کنا رات لیشی گو دا بسوک کی دیشی امه دا کارم دا شیرالی دی ها دا شیرالی نا بغیر بل چاہتا پتا نلگی او کنا جین ما خبر خود ذکر ٹک تکنا چه دو پیری شیرالی منگ سر دا پرادو کو او دا دریم زلبیم کلی نو خبر ما دا بخوریتا او ریدی لی کنا خبر ما ووری دی اغیو پکی راتا مکمل شیر علی خاری ها او کنا نو بس ما تا پتہ لگی خلی پر تا کلی وکنا نو ها نو بس کی دی شوندا نظر از خزانی لور شو خزانی لور شو راځه ورغم چې د خدای نه معلومات کوم خیدر ابل اوس نشتا کو دا خزانی مزان دی ولا مړی مال مال بشم مال داشم او دا خیر به په خزانی ځان لور واچوم تو دې ګل شو ترا دا کټه غاب شوی دی ورګانه وی دی ډیر دی تو خيار دی د ترين کومه کی دی شي دلته خطر وا سي ټکړی وی ها نه وی دی کم ځای کې مګری ما نه مګی دا ما خبر اورا دلا باندې غانو نو دودو ګلم بازار نه باندې بوتل سي ټکړیم دی او ته مجل خبر کړی نه ما ولی بجې کې دا مې ستنه وا نه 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 مګری په دې خبرم نه پرېدم او خیدری چرته دی هغه به خبر کې دی مرګری دوانه په یو ټیم باندې په خبر تللی زه کوم چکی کړم زما په خیال جو به خزانه باندې تاسو دوانه خېټه والا چوي او ما ځان لا پیدا وي ته شي تاسو نه دی بوتلې نه نو چې تاسو نه دی بوتلې کنه نه اسمان ته وختو او کوم کې راخ کو کوم خو لاړې په دې خبره خو مام لیک پیګه مرګری کنه مرګری په دې خبرو زما نه خلاصېږي والله کو نه خلاصې کو جنگ وکړته به خدای ته به کومه مسلمان دی خدانی خدا ما جون بگو آرت نو که دی آو نه نه مرگی پیدا ما منو گوره خا ای مرگی خبر دم آورا دا گوره با کلوگ و گنو آورا کو منی وی منا آو کو نی منی چه سر اون منی کو دا خدانا تاو خدر سر ثابت شو کنه نگوره ما نه بیا گیر نگه بیا خا آو آو آورا نظر از بچی تو بولد بیا بندازه او کنم شب زلت می خواه کلی دارم او بی بی دا خزانی دا جن نخو بسا او تی
چې په خورو کې دا خزانه خا کړی دا مارور زمانه زیات خوار دی د سولر سیستم او د بجلی سیستم ځان ته پکې لګولې او اگزاز هم پکې ځان ته لګولې ها بلې د اگزاز لاسه شي دی دا بند کوټه چی کنه او وی لګي ګیس بار کوي ګیس دوب بار پرې دمل جنم ما وړ خزانه ده او دا دومره سیستم یې ځان تکړی دا د نسم غټي بنگله په شانتی وی ها محلی محلی انا بچی تی مور کوا زره راو کنور غزه بچرا ولا خدای شه بچرا ولا بیبی انا دادی بیبی غړې ښکارا شو دا بچی دا مازه کول کله کړو چې هوا پکې لګي ورته او هم زلمه پازه شو چې دلته راغلو چانه دا وړه ښا او کنه بچی باز باز سره ګورګه بچی ماته ماته نه کې ګورګه بچی انا بیبی دغه کار شو دغه کار شو بیبی ګورې دا شو ګورې قلار بقلار سلام دا ګورې دا خزانه خو رسمه نیولې ما او کنه صفا یې که صفا جن ماما تاسو کار دې کنه چې خلک را پسې ډیر زیات ګرځي کنه بس چلو کاخه تی چاته نخ کارو هاو کنه دا څه چل کوم چې د خزانه غم د لزو کوم راځه چې حالت اول لګپو لګو ها ما چې وین دا څه کارو کا چرته بیل کوته مولا دلته خورا پسې غلم لشه هم دا هم دا سوچ ما کو دا به به چې کم سوچ کوي ګټ نه ګرځي دا سوچ ما کو ها دلته خورا پسې دا دا څه چل کو کنه چړمبه با زازا بزما ذهن کې او زشت زازا خدا دا ورنه شابه زچا ته نخ کارو ها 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 دم با هولا مو تو تی ګل او بیبی سره د ټولو سامانونو د کټونو د کټونو او وسپابونو سره او د غوا سره د غوا سره د غوا سره او د ارس سره ولا ها هل جن ماما وی دا غوا غزور کور دی چې موږ د دې کور ته تختې دي لیدو د یو مو د لاسه او کله چې نه بچي ما وی چرته محل ته مور وې ته هم قزور کور ته راولې ګلو بیبي مجبوری ده کنه بل کور نشه بل کور ګورو کنه نو بیا به د دې ځای نه ځه ها اې د مړ جن ماما دستا کارو نه دي کینه زما خو انا خو سو دا هو چیرې ده انا بچي انا ورې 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 او پېبم کوي کنه ها مو پېبم کوي چې خوراک کم کوي کنه نو پېبم کم کوي ها هغه به یو پارټي پېکول او دا به یو پیالې پېکول نه نه پېز یاد کوي پېز یاد کوي دا د خپل جنو ها ما سره بچي و داسې د پېک درا ما نه جن ما محسوس کاو غري الله پاک در دومره ماز غدر کړی دي تو تی ګلا او دا دې فکر دې مرا ختي بل خبره در تا کومه ها قارې کې برات نه ها نه نه قارې کې موای بیبی په جادو باندې غا توپم لګه خراب شوه دا او زه تو ته ګوله بچی توپم نه ټوله خراب کړل دا اجازه ما خیر دی بس بیا بدل نو بس په ټول دغه کې خو مې دا توپې خو غشه ما به بس دا یو خول توپې را تراغله نو چې اوس مساله مرچ کې زیات شه نو ما څه کړم تازه کولره تل نو ما د جادو په دې مړ چې ما ګوره مور بدل بدل نه وانه ما دومره سور مرچ کې بدل دی خو کې واچوم ګرځي دی بچی دا خبره دی بډې چې غوي تاسو راځي خواله زه خبره تا کومه لکه دې خفه کړم ها دې وګورئ ته وګورئ کنه او په بچي یې جن بچي دا تو دې خزانې څه څه چلو کو خو دې مکه کدی په رکراغ لړ کنه نو زه به نه ټکم لکړې ما او کدا خزانه یو نه بیت نشه راولې دې ما کچ تارا لمړ کی بیبي او دا خزانه سپ زيت لګلو تما پرېګ دې څنګه سپ زيت دا څه وې دا دا څه نه مې ما دا څه پټ زيت به ولېګم کنه چې چا توچ کې بم ناراض پټ زیاته په چین ماما ته خوځو يم کنه و مې چې دا غلی نه دي چې دا شل کاله بیمال کې ډوډۍ خور کنه خو چې دا خزانه پیدا نه دا خزانه و پیدا نه کی او کم زه ته لګم خبره نه کرا جن ماما نو که زه خبرم نو بابا ما تاسو خبره کولی خو وای را تا کنه کم نه ته لګي دا جادو چانک ته لګم هلا نه کنه جن ماما نو بیبی دا څنګه خبره کوي
د جادو په چانه کې به ته اوده کېږي که خزانه به پکې وي او که نه جینه بچې خبره زما واورئ هغې کې ما ځان له غټ محل جوړ کړی دی ها الا سیم پول پکې شته واور یو شي پکې شته ه خلکه چې پکې لامبېږي هم پکې شته ای سیګان هم پکې شته او پکېم پکې الا لوس ما مسره ولې ځه هر وخت چینک ته زور کوي زه پکې ځان له هشته ځای جوړ کړی دی ښه بس جین ماما دا خبره پرېږده شابه تا خزانه زر غیبه وخه حالت خراب دی او کنه هسې نه چې تاسو خو سره د کټه خلک یو سی او خبر نه یې د خزانې نه بس خبر جین ماما اوس ما ته پیغورونه مه راکو زه اودومه خلک خیال کوي خیال کوي خلک او دا بیبي موده وه زم دا خیال نه کوم چې زوی مې څه شو بابانې خو بچي زما په سر دړو زه خو نه وم خبر شوی که چې توتي ګل بچي مې څه شو بچي ماما بس شابه بس ټیم ماله به شابه ستاسو د خوبونو تزار یعنې ما زمان هم زیات دغه خوب دی بس جینه بچي زه دولېږه دم بهوله د جادو خزانه د جادو چینک توله الله د خیره کار وشو جین ماما ویم اوس ته به نم ښه ایله مې د اړس پک شو اوس پر سره یاره نه د غلو او د ډاکوانو داسې چل کوو چې غله به هغې کور ته تاویږي را تاویږي او د خیره کمال هم ورسره وکړم او ما تازو چېرته بل کور ځان له خوشې ځای کې ګورو چې د مېږې د رقم نه لګي نه نه جین ماما مهرباني وکړه ما نه سره مه بوځه سخته ګرمي ده دا ګوره دې خولو ته مې زه به در باندې دم در واچوم که نه یا ګرمي به دې نه کېږي پرېږدا جین ماما بیبی دې پی کوې یوازې لاړ شه یا بچي ته ورسره لاړ شه که نه هغه یوازې غریب ستانه بغیر نه شي تللی که نه یم خوشې ځای کې زما نه بغیر په چانک کې اوده کېږي پی کوي ته وې نه شي تللی نو بچي هغه خو د خپل کور دی نو هغه پرېږده بس بیبي خو زما مجبورې ده که نه نو مجبورۍ ته هم ګوره که نه ځه بس زه چې زور ځه چې ته وی زم درسره راځم داسې ځای کې دی کور ګورم که نه چې د مېږې د رقم نه لګي زه ویم که نه ویم بیبي به لکه شربت وکړي شربت پوس کو بیا به لاړ شو شربت به در باندې زه په جادو باندې په لار کې وڅښم ښځه جین ماما بس زه بس ټیک ته به سره سره ته آسان دي خزه لاړو ښه بیبي دوا راته کوه ښه ولې دوا به زه هډې را کوم ځای لاړ شي او ځان سره سر وټې هر سر وچې بیا زه هم وخورم بیبي ستا کار دی ځان له پخه کړه تاند تیارې خوند واغشته زه سیده ورشي ځه ویم زه ورځمه د چیلې نه ځان یو پیالې پیلې شم ځان له پکې ټینګه چې په خومه له خیره سره ماما همدا څنګه چې د کورونو خوړو پته نه لګي مې دغه مخ کې کلی دی که نه دې کې به خامخا څه پته ولګي ښه ښځې ان شاءالله غم مه کوه هله جین ماما ودرېږه دېخوا شه دېخوا شه تا ګورې ولې جین ماما دا د بابا پسې شوي دي او که نه بابا پسې شوي دي ویمې سپینو ډکو نه خو الله علم حیا ورځي او دوی ته وګورئ په دې عمر کې ته منډې وباسي ویمې جین ماما د الله په فضل سره دم روله دم د هوله ځکه چې د دې بابا مدد وکړم او دم درولمه که نه خو د ظلم حد یې وکړ نو بس زه هم چې وجنګېږم ورسره دم به هوله تو تقول له ورکه طاقتونه او یو اسو نو اس کنه اسو ها ها هر صدر تقوم کنه نو مټکه خو आवाज مکه وخت زاز شب اوس دده باندې دا سل تیریږي زر زر شب ها تو تقول له ورکه طاقتونه چې د بابا اوخړې مدتونه سره د اسا او سره د نوې سټایل د دې ظالمانو مخه ته لکه د پولادو لا زخه دې خو ورغې زم ورته دغلته کینم مشره ویم زما په خیال جوړستا روغ ځان نه دی خوښه
خدای ظالمانانو مانه غواړی څه دغه د نیا نیکه زاړه ډوکي راته لږ جیداد پاتې شوی دی، نو د دې نه مې څه د وزګاروې؟ ته ماته په یو سا باندې وایا، ته چې چنګریز خان خپلې درې ته غوښتې، نو ستا دا جرت څنګه وکړو چې مونږ لرې کړو راکړو؟ او بیا ته د مرګ نه منډې وې؟ که د مرګ نه په منډه څوک خلاصې دې شوی، دا ټوله دنیا به اوس ژوندی وه. د مرګ خبرې مه کوه، مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی. کومه شپه چې په ګوري هغه په کور نه شي کېدی. یا بوډا، دا سر به راله نه خوږې، ځې را سره وکړه پر خپو دې بوزو. څه چې دوی وې په هغې عمل وکړه، ګنې عمر خو داسې موالې دی، په خپلو بچو رحم وکړه. ویم په دې خبرو باندې مې مه یاروې، که ویم مړ مې که نه نو نه ځم در سره. ویم دې داسې نه پېږي، ویم وینې سې ماته دې په یوه خبره سم نه پېږي. یارو کې زما په خیال ته جوړې په وړوکوالي سپي خوړلې وې، ځکه خو زموږ مخې ته نیغ نیغ کېږي. ولې خیر خو دی؟ ویم سپو نه دی خوړلې، ازار ورته شوی دی ازار، ځکه چې زموږ مخې له راغلې زمونږه. یا جنګیانو، زموږ خو هسم لاسونه خارښ کړی دی، دی به پرېږدي دغه یو بره ونیسو. یا الله جوله کې خیر واچه، یا الله تی مددگار شي، تی په خپل قدرتونو باندې مدد وکړه خدای پاکه. دیخو لا اوسم ژوند دی، قسم مې په دې پاکه خاورې د کومې خاورې نه چې زه پیدا یم، چې د دې بابا بدل مې نه وانغستو، نو بیا به زه بنګړي واچوم او کور به کینم.
منډکه یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې دا ظالمانو تښتېدل او دې ځوان ته یې څه نقصان ونه رسو. ورځم چې دې هلک له ټوپې او څادر راواخلم. بچی تو خوب بچی کنا بس دل لفک لکزه شکر دی بابا دیل خوشحاله که چه دونه زمان مدتونه دی اقلیه امی بابا بس دل لفک لکزه شکر دی دیک زمان سه کمال نشتا ارس سی کهی اللہ پاکی کهی بس دی بدلی دی اللہ پاک در کی ام بابا دا سخی سوا بچی بس زبادر توی اما دنیا نیکرات لگا شانت از ما کپات دا اغم دا دی ظالمانو پیردورا باندې نشی اگر انا پزور لیکی و می بابا تو از غم مکوا د چاچی سوکنی دا ویل نه پاتې بشکا چتنن نوی راغلی نو دی ظالمانو بزنن وجلی وما می بابا تو از غم مکوا مرګ او جند الله پاک پلاس کی دی دا را تو یا ځوانا چې دی کلی کې کیسا یره بابا صبر تو و منو ځان له چرته کور ګورما دا سزا کی چې دا چا سر درک نه لګی ها دا سه چلی چه ده بیرو کلی که ما یو دری کور سی کلی دی کچه کورو ندی نه یاره گزاره با پاکی کوه ویم کچه نه ویم ده خطو کورو ندی ها نو بس اون ده خطو کورو ندی یو با پاکی زان لونی سما و یو با پاکی تاسو لونی سما بس ده خوبا دیر خوندو کی بس با کلی که با سرب تو زیو آو خدا سه چلو که کنا چه ده چنگریسان زی تراشه کنا نو د فقیر ماما تاسو پوکه ار څوک پیدر توخی نو بیا با کور کتول لار شو ستا فقیر ماما بس بیغمه شه نمره ته یا شو د خیره ما سره راشه چې اوس کې شربت پوس کی نور سو پوس کی راځه امونو شربت زمون کلی جوخته روټه بم در باندې اخرمه او چه بم در باندې بس ډیره مهرباني بابا زه دې خوشاله کا خو دې ایسم مکوا ایسغم مکوا ته واکان ته زه به انتظار کوم ها بس ان شاء الله بي بي سره سلام کوم درځم ویم پتا باندې با اعظم داړه يم وای چې دا ظالمان ما بيخي پریک دي نه بس الله پاک بخير کی اوه چې ال ته درشم کنه بیا به یو بل سره ګورو نه ګورو ها ان شاء الله سلام علیکم وعلیکم السلام جن ماما نو جن ماما اوز تا سر سو کم تا دوم را بی پروائی جن ماما سشوی زخد دغا در آغلی چگی واما خودی خبر چی تو دشوی کسینگا امستا پا با حادوره بانی رانا زان اروک شو زان می در بانی لگن آغرا زکریو خا لگا زان درا بانده شپیلی که واو واو نو چی سوک زان شپیلی که یو تا بیا خبری دی وقت سر والی او تنگو باشی خو نا خودی دستی وقت نرا والی تا زمان ادیر مشاری ها ویم سیوی بابا خوشحاله شو کنه ویم بابا دیر زیاد خوشحاله شو او ده خوشخبه یو خبر رو ها بابا را توی وی ده غلطه ده بر کلی که کچه کورو ندی یو ها و یو کور لبزه در شما ها دی دشمنان لپا امان که شما او یو لطر آزا نو بس سیده کنه سکو وردو نو ماو دی بی بی من در آسرا اوه دازی خو موتو نوی چه جن ما مان دیر آسان آو کنه دازی با دی ورطا نوی گواری ولی قامق الگونی ما بس رازه کور تا ورولا خا بی بی سر مشورو اول بی بی لی ورگو آو وزا ورزا دخل خازا دم با خولا تو تیگول پخپلو حالاتو که آو ما کور تولا دی خیدر او پا دی نوید مانه ما آسی شکو کو که دا توتیگل دی خیدر دی اگو اکل بگه نا دا توتیگل بی بی باست پایی لار گوسو که لکه دا لیوانو گرده دا خود دا سه معلومی گی چه دا طول چل پا دوی که ده سکا چه توتیگل دیگه تاقات جاندر پاترا دا سه معلومی گی لکه دی دا کل پری خودو خوکو کل پری خودو نسمان دا خلار نیشتا آزمگه چه دتلی نشی خوکو دا دی آزمگه پا تل کی گنا دا دی خزانی دا پار بے آزمگه تل نمرو باسما